ہلو السلام علیکم ماما. وعلیکم السلام. څنګه نریش بچی؟ تاسو خو بالکل ما ته فون نه کوئ یار. بچے د شګفتې د واده دی بچے په بیوټي پارلر کې مې ډېر ټیم واړو. یاره مامي دا تاسو مې د بیوټي پارلر وای بچے زما خو 25 سال عمر دی. امي دا نو 22 خو زما عمر دی. بچے به کوي کنه. ها بچے ته خپل بابا سره خبرې وکړه. ہیلو السلام علیکم بابا. وعلیکم السلام. څنګه بچی؟ بابا جان تا نه خو زه ډېر زیاته خفه یم ښه ته زه خبرې نه کوم ښه بابا جان. وایي بچی بابا تاسو یو منټ په اړه نوز غاړه چې ماته کول کوي. اوه بچی تو په کاروبار کې دي بس روپے ما زما خونه به کاروبار شروع شوی. بابا جان تاسو کاروبار دي؟ بچی زه کراچۍ نخره راولم او په اسلام آباد کې خرڅوم. یاره بابا جان درو څه لوي انیا دې بشتا خبرو کوم. ورته ہیلو السلام علیکم یا بیبی. وعلیکم السلام. څنګه لوري یا بیبی کوم څه ته خو نه وکنه. وای بچه ما سره موبایل نشته یا بچیا. یا بیبی موبایل نه دی ښه. وای الله د لډیرو ما تر کا بچه زه خو مرینه راواله ما دوا کا چې لاړ شم. یا بیبی ته خو هر کال وچو بل زما یو کال لاندې یا بیبی بس یا بیبی ته نم زه خپه مو. وای الله د لډیرو ما تر کا سیا ته خپل یو زما دی بوډا سره خبرو کوي کسر دی. ہیلو السلام علیکم دادا. وعلیکم السلام. څنګه مې بچی؟ نیکه تاسو کوم څه ماته فون کوي کنه؟ بس بچی سینه مې خراب شوې ده او بالکل نظر مې کم شوی دی. وای دا روح سلامي پرونو ماته لکه درې منجمې ورځې وارې دي. دا روح سلامي ما کله ورځې خوړلې ګوره تا تاسو بیا ورځې خوړلې نه بیا به نه خورم. بس پرامیس وکړه پرامیس بچی پرامیس. میاں صاحب جب تک تم استعفیٰ نہیں دو گے ہم یہاں سے جانے والے نہیں ہیں. میاں صاحب اس نے سارا پیسہ بارمل میں رکھا. پہلے تمہیں پاکستان کا پیسہ لاؤں گا. ہم یہ کہیں ہیں ہم چاہتے ہیں کہ میرے بابا ذوالفقار علی بھٹو کی یہی خواہش تھی کہ غریب عوام کو روٹی کپڑا مکان دوں گی. کل بھی بھٹو زندہ تھا آج بھی بھٹو زندہ ہے. تم ایک بھٹو کو مارو کہ ہر گھر سے بھٹو نکلے گا. تھینک یو. کاپلی بنا چوئس حسین آواز نثارا چوئس حسین پنجابی جانے والا خواب جو ہے نا چلا پورا کریں گے. چلا پنجاب میں کوئی غالب بنائیں گے. میٹھے تھینک یو گڑبڑ لگے بڑبڑ لگے. مشرف مجھے بہت خوشی ہو رہی ہے. آپ لوگ کو کھیل لیا دونوں شہروں میں رہ منائیں گے. اس میں آپ لوگ گیس ڈالو گے پھر نئے ڈالو گے سرکاری خزانوں کو فائدہ ملے گا. تھینک یو. نغمی آواز کلی بسنگار کن تا دے اللہ راولی زان بدت نظار کن تا دے اللہ راولی تا دے اللہ راولی کلی بسنگار کن تا دے اللہ راولی. تو خانه ادا رشید لناز اسی پخلا ویرچی ستیریگی بغیلتا وقتونا نتیریگی کلچستا خواگیادون رشی کلچستا خواگیادون رشی آغا وقتونا لفار تیریگی بغیلتا وقتونا نتیریگی. آسمانتا چیزا ما یاری نو وفاداری اللہ دی دینا ہم این پما سے بات مایا رسپلا محو بکرار. اینی ملغونا وغنو تیز دی خیر چل گیا آواز بلا شروع کم. چل گیا آواز بلا خطرناک دا چل گیا پلان داتی سنگ آواز کی
کلان دا واشي مخامخ ته باندې ولاړی او باندې څنګه واسي او کوم چې بیمار باندې نه یا بیمار څه توګه کې والي او هغه پارامتر کې سپینا تاسو کوم فرق پارامتر ده نرجع إليه احنا لعبتين أو توتي أو ماذا أو كارينيا خطنا أو غير رميني أو رميش ياوني أبا كالي كلي كلام شاري رمي ياوني هاي شيء هاي شيء أو أبتني أو رجع بس سياسة ولا أو رجع بني أعمال لسبانية أعمال بيجي كسوي يعني أخوي سبيك أنا أعمال ترى كل بسباني كان ساوسي Oh, doggy, my doggy. أو باكو كل سياسة لكن أسمع ساوسي Oh, maganda tayo ako. Ako katanak to niyo. Guldang ako sa niyo ka. Akala siya ng iyo. Saan na tingay? Ato si kanya ako siya. Alisin niyo. Hindi ka daw sa katanak ako. Siya na karawagan mo naman. Kasi nga ako. Hindi ka Apa yang awak sini awak tak tak. Awak Zangali. Apa yang awak sih Zangali saya awak. Awak ini awak babershare. Lain. Babershare. The end.